Eu acredito. Beira até cansando e calma depois. تو ګوره داسې خلک دي، زه خو ته څه نه وایم کنه، ښځې ماته کنځلې کوي، بیا شاکیل خلک وي ګرم دي. زه خو ولاکه ته دلته سل کالو کې بدرد وایم، زه داسې نه یم. چا ته بدره ده؟ نه درته مطلب زما د خولې نه خپل باره کې کلم تم غلط خبر وانه وره. احترام احترام دي کوم سيد الله، سلام عليكم، سلام مطلب احترام دي کوم. ما خرابې وکړه، ما احترام کوي، زه وایم چې چکونه ده باندې ولګو او کنه دنیا په شان دې چاپ کوم، زمونږ یوه نیا ته الله دې راته ژوندۍ لري، چې کله راځم کنه بچیا زړه مې د پسې ډېر خوږي په دې تندې مې چاپ کې مانه. ډبل ټیپ کوي یا لکه ډبل ټیپ کوي پیوز مې والے، والله جنې ډېر خراب وکړل یا سپکې کړم سبا به کسان سری ټول دا واجد واجد فالو کوي، دې سره به زه ګیمونه کوم. دا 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 بس هوا یوټیوب کې خورا شي والا. ماهی ویلکم، ماهی پلی کرو یار، 3000 پورا کرو ماهی. استا یوټیوب چینل هم دی نه کیږي چې مطلب ځان سنگار کوم ویډیو وکم. دا خلک مازغونه دا گیم لایف چې دی دلته به کومنټسونه ته ګوري، جګړو ته به ګوري، دغه دا فارغه د مازغونه. نه نه شکر الحمدلله، زه خو په دې کارونو نه پوهېږم، کمنټونه منټونه نه ټسوم، بس ناست یم که چاپلی وکړم نه ما بل ته ووایم چې دا څه نامه ده، او نه په دې پوهېږم یاره والله چې علامه آباد لاره یو یو نیم کال څومره ګفټینګ ما ته وشو، ایستلی یم تېنه شم، بس چاته مې زړه غواړي لږ شاندې چپه ورکړم، بیا مې په زړه نه کېږي. اور څه دي پوخ ګفټران دېستا؟ هاه ډېر دي پاک ګفټران، غټ ګفټران دي وو الحمد لله، 40 کې لیول دي. ها اچھا څه کله ډېر پساو سم به وته لایف شیر کوم، د سه استاد سره غپ لګوم، ماشاء الله خستانه است سم کوټه دي ځان جوړ کړی مننه. او ټوپې دې ډېر خستانه ټوپې دې سر دې نه سر مې درد کوي، هوا لګي کنه نو پنیشمنت مې کړه مخ مې خیرن سوې ده، نو ځکه مې دا ټوپې وسر کړه ده. زما ډیر سر درد کوي، زه بیا ډیر ګولې مخرم، بیا سر مې هوا لګي کنه د سر مې درد کوي ځکه. ها ها اته دې لایف نه د دې صرف دا لایف کې کنور نو کریم مم کر کې صرف لایف دا زه تقریبا یو نیم میاشت و شو لایف کوم. او پلار دې ژوند دې الله خو الله، او مور دې ژوند دې؟ او مور مېشته، او دغه دشته، او ورونه دشته، او زه مشرم ټولو نه ورونه دی واړه دي. دا کور دی خپل دی که پرا دی؟ کور زمونږ خپل دی. ها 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 بیا څه کوي مړ ګاډی دشته، کور دی خپل دی، بس صرف میړه دی نشته، میړه ما جوړ کړ. نا دسه خبر نه د پلار مې نه شته، خو بس مونږ سو ګونس ازین خاله کوئی کنا زړکو، یو نیم خزر ډیر برداشت کوي، خبرې برداشت کوي، هغه کوي خو د دنیا د حالات نه څوک نه دی خبر، او زین خزانه ده هغه د ډیر سخت خراب کله کما سی وجینه و کنه، غي ما ته ډیر راتي باتي ویلې دا اوس ځکه چې رړې والا ته زه ودرېږم، مانه د هغې ته پوس کوي، مطلب کلي کې چې به زه ګرځېدم مانه به د هغې ته پوس کوو یار، هغه څنګه ده هغې اوس ما سه لکه ورانی شو دسې، خو ډېر رد بادې راته وویل لکه ډېره ګډه وډه لاړه، او قسم دی که یو جټکه مې ورکړه بیا پکې سا نه وي، سپا خبره سي مونږ د کواټ یو هغه هم د کواټ دا جینۍ زمونږ کلیواله ده، سپا خبره سي، خو بس زه ته چا راګیر کړم، یو ورور مې دلته شته چې هغه ته سکوټ نیولی یم، بلجیم کې مې یو ورور پاتې کېږي د هغه ته سکوټ نیولی یم، چې یار داسې غلط کار مه کوه، دې جینۍ سه ځان مه بدنامه، کنه چې یو دوه څانډونه ورکړم نو سخلی به مې ته جوړ کړی، ما ته پته. او ځینې سړی خبرې وړي، دا څومره کنځلې وی نه وړي خلکو ته، څه څه ونه وایي، مجبوري ده یار. ښه خبره واوره، لکه
لکه ستا اوس پرسنل کې خپل معامله لکه د چا سره یا راشي، یا مطلب هغې کې ستا اوس د مور نامې یا ستا د خور نامې یا څوک داسې زده کړي تا ته ووایي چې زه دا یادوم، نو ته هغه سړي له ته څه وایي چې څنګه سزا ورکړي سړی؟ چې څوک ستا فیملی یاد کی. فیملی نامې مې په ټیک ټاک کې یادوي خلکو ته، مطلب څنګه کی؟ کور ته ورشه، کور ته ورشه، دې مرای نه ونیسه، که وس دې رسیږي که نس دې در سره دې کلری دې بیا الله ته پرېږده. واس مې نه راسیږي، دا چې چا نامال هغې خاون په هغه کې دی ملیشي کې دی سوپادار دی. که در سره لنډ وي نو ورشه، که لرې دې بیا خو څه نه کېږي که نه. لاند دی مړی ټول کور به مې کبړخانې باندې خرڅ کړی. څه کوې یار؟ یو ورور مې دی، هغه رامنې کړی یم ډېر سخت. مه رالېږه لمبر یا لکه او شټ لمبر په په واټساپ کې هغه کې مه رالېږه، زړګوی بوکس کې رالېږه، دلته مال لمبر مه رالېږه، وزیرستان یې لکه دلته ګورې 50,000 کمنټ یې کېږي، بیا به څوک به د لمبر روچات کې څه به درته رد بد ووایي ځانانه به درته ما جوړ کړي. ګورې زما خلاف خلک هم ډېر دي، مه رالېږه زړګا دلته لمبر. ښه ما خرابېږي وسیله ټوله کېناستې. ولې خاندې؟ ولې خندا راغې؟ ما پورې خندا در لکه څه زما غوسه لکۍ نه ده چې ما پورې خاند. نه اسې تا ته څوک دمکي در کوي؟ دمکي راکوي او هغه ما سره ډېر ټیم ملګرتیا ده. هغې هغه سړی وشوه کله کله مې دلته میر ور غږ را پسې وکړي شوړتا را پسې دروالم، مطلب زه اوس څه چل وکړم لکه باجه کم. که وس رسېږي نزدې درته ده باجه که خپل بدل چا ته مه پرېږده، چې څومره دې وسه کېږي. زما چې دلته که څنګ کې څوک وي ما سره څه زیاته وي کې زه یې په کور کې درنه کېږم، دې مرای نه نیسم، چې لرې وي بیا زه خیرا کوم ورته. نه نه هغه خو نږدې ده، بس بدل دیوال بدنامه ده، بدنامه لکه ډېره زیاته بدنامه ده، مطلب لکه ډېر کیسونه یې کړي دي خلکو سره، اړت خوړت کړي خلکو سره، دا نورې معاملې کړي دي. لکه اوس یو څوک یې بدنام کړی بیا د هغې نه بعد یې زه بدنام کړم، پوه شوې؟ اوس ما لکه بلیک میل کوي شانتې، پوه شوې؟ چې زه به دا وکړم، زه به ها وکړم، زه به ستا د کور نامه راوالم، د مور نامه به دې خلکو ته والم، مطلب څه چل اوسه وکړم؟ بس بدل دی والا. نو تم دغه فیملی ساس سه سو وایسو نه مایسو نه لیکوا کنه نه کنه از مال خوان نه راکی دا شی نه ما سه لغړی ویډیو غان پرتی دی لکه مال دا شی مزه نه راک دا دې سوب جنې دا لکته جنې دا تا تا پاتشتا از ما په روټین کې دا روټین دی، پوښ ولې لکه مال نور خلکو را